have plenty of dart balls there. This time outside eight in gots. Baheer Shah also lost his wicket. This is the third one down. How happy the bowler is and how happy will be Band-e-Amir's captain. Great catch in the second slip. Absolutely a marvelous catch. Beautifully taken by the captain of the side. It was traveling. A big wide, really a big wide, overstepping. Very easy decision for umpire here. Given it a no ball, survived Baheer Shah. واہ یک چیز دیگر را که شما البته توجه داشتین با ملت افغان عبارت از املاور را چنان چیزی را که در مقابل بولینگ بلال سمی دیدیم آیا در مقابل سپینر هم ببینیم با شما خوزه لیگ خپل وړل په ګټه پول شاٹ کوشش ته سلور منډی دی د بهیر شاه محبوب لبیټ څخه او دا زل د غټ شاٹ کوشش لانګ انت بال روان دی ډګر ساتونکو هڅه کوي یو انور صحیح خو کدغه سی باور نه میس کوي نو دوی لپاره هدف مخکزي شال پنځو سیزی او هم داشن دری سلیزی هم لري په لیسټه سیالیو کې زیاته راغلی دی تجربه کار لوبغاړی دی سویپ هڅه کیږي دلته او بال نه بونډه څخه بهر دی دادن اوور سیو نو هم البته در آف ساید سی بازیکن املاور مقرر شده بود گماشته شده بود اما این بار بابر خان بازیکن شجاع بالر شجاع توانسته در این مقطع زمانی حساس دیگر یک کارنامه بزرگ و اساسی را انجام دهد داله و لوډل مشر تا ناصر جمال دغه کیچ په کور کې ترلاسه کړ بیټسمن په بیک فوټ باندې ولاړ وختل چی په کور باندې د سرکل د پاسه دغه بالو بیا ډایرکټ د